گرانو کتن کو السلام علیکم زمانم پروین دے او پدے زے منسر موجود دے میراوس راجے چن میراوس تم یو سو خگی خگی خبر یو گرانو کتن کو السلام علیکم زے میراوس تنگی وال ستاسو په خدمت کې حاضر یم ما خدا پروگرامونه نکول خو مسافر سیڈی هاوس نشتراباد چوک والا ډیر زیات مجبور کړم چې تبا خام خامون کتا داسې یو سلسله وار پروگرام کې نو د دې پروگرام نوم دی خنداګانې یعنی کې خنداګانې لکه دې کې خنداګانې دي او غانې هم پکې دي دا پروگرام چې کوم دی ما په ډیر کوشش سره روان کړی دی او د دې کیمرامین چې دی فرحات احمد دی او هغه زمونږ کیمرامینی کوي دې پروگرام کې شاعري ټوکې ټقالې هدایتکاري لیکوال لطیفې خاکې دا چې څومره دی کې دي دا ټولې هم زما خپلې دي او زه ستاسو خدمت کې وړاندې کوم امید لرم کلچر ستاسو دا خوښې شوې نو انشاءالله هر میاشت کې به تاسو ته همدغه رنګ نوې نوې سی ڈی ریلیز کیږي اها زموږ پته یاد ساتئ مسافر سی ڈی این ڈی وی ڈی هاوس چوک نشتر آباد پیښور خار او ټیلیفون نمبر دی 2217317 یا لستا لاک لاک شکر دی چرا پا خان میرا لو پا خیر آئی لپن خانا ستره مشه دا بیا دی ساس من پا سر راخ کتا کرده دی و چرا شی منو بس بس کله به سر راسو کینی ودی او کله به سکی او کله به سکی سچل چه ودی بیا تما دا او گورا دا دی هم اومی کتل داتا سچل دی دا سینا هم نسینگا دا او گورا سر مشتا کاله می نشتا لاسونا مشتا بنگڑی می نشتا خپی مشتا کیڑے می نشتا نو چه سر دشتا کالی نشتا لاسونا شتا بنگڑی نشتا خپی دشتا تیزار نشتا زما چې جیبو نشته او پیسې نشته یا الله دا پس مصیبت باندې اړید ما ته چا وی چې ته دوه غزه کاوه یا الله ته ما مړ کې یا الله ما مړ کې نه داسې مو وایه ښځې ښځې داسې ونه وایه یا الله چې ما مړ کې نو دا مه مړه کوه ولې زکه چې د دې نه زه دلته په دې دنیا کې نه خلاصېږم نو آخرت کې به مې ته څو خلاصوي یا الله شکر دے
يا الله استا لك لك شكرا دا شكرنا ولي وباسي خير خدي ضرورة دا شكرنا بدي وباسم چه خر مروك شوه دي ديشو تتاقورا ورك شوه خر دي وشكرنا مباسي ما شكرنا بزاك وباسما چه شكر دي چه زور بنو ما بیبی شیرینی جی داره تو وای چیغا ما دا کس خانی نا کم لره روڑیو نا آقا دی پخ کرده دیو کنا آو سریه باندی کرده می دی نا دا زنگ لره دی نا دی خود رای گینتیو شی پا دواو خدو که در لوگی نمبرو شی یرا خود رای گینتیو شو او سا پوری دا لره ندی تا یارا سریه وقتی راسی می کرده رو مامون شان دی خورن دی خب نا دا سمسای را کرده دیو پوچه سکمه خب حوالا ګوره خلک خو ته اکثر کشره ښځه ګرانې ځکه چې هغې هر څه پخ کړي نو د خاوندې په مینه باندې خوري ته خدای دې پېغ بوړیا تو باسا بیا به داسې کېکېبه بیا داسې زامه غلی شه کړي دې سړیا چې تاسو غوسه کې تا کار نن دلونکو او لا غوسه مې باندې تیرې کې یو خدای دې ته په بنیاد وباسا غر تکلم په شر مونږ نه شر پسو لره دې پریخي دې زما د لامبو لا غتو نیا دې باندې کړې دا ګما تا
پسی جڑی گما شپورد کڑی گما گورا چیز جڑی گما او نکرین کار جنے سوزم پانگار جنے سبو دن جرگ گولے ستا بیدا دا پسی سبو دن جرگ گولے ستا بیدا دا پسی جل کرلی پیاچا اوائی دیکھتیا سنم مربشم پتا پسی شما ستا دا بندو تی شما ستانا میرا وز بغیر نگر دی بلچا پسی ستانا میرا وز بغیر نگر دی بلچا پسی یا لگر دی پیاچا اوائی دیکھتیا سنم مربشم بتا پسی یا لگر دی پیاچا اوائی دیکھتیا سنم مربشم بتا پسی ولی اس پشا شوی داری بی وپا شوی ولی اس پشا شوی داری بی پاشوری وی تا خوبش پورس کول مسکا دون ما پسی تا خوبش پورس کول مسکا دون ما پسی یا لگل دی پیانچا وی دیخیا سنم مربشن پتا پسی مربشن پتا پسی مربشن پتا بی بی شیرینی جی قسم پا خدای نن خود عمر خکولی خکاری کنا ظلم وی کنا چویم دوباره سر وادو کما او کن والا تخود من ما تنن دسترگی پا دسترگو که روا چوا قسم پا خدای کنا دون اخوان که استا دسترگی زویم کنا چه تا تاو گورم کنا استا دسترگو تا نزویم ستا پسترگو که ما تا دا طول دنیا خکاری او گورا کنا آغا دی سندون نا ای بیرم پا که روانا دا شیعی یو سالی پا که ناست کبان نیسی شیعی او کنا والا در اغلا ما کنا ویلی دی شکانو وی بیرمی ای تازا شکانو تاسو دا چه پا دسترگو که دا مینی دا دنیا خکاری نو تاسو پکې وګورئ چې زما دا خر پکې ښکاري او که نه ولې ستا نه خر روک شوی دی نو تاسو وایه چې هغه پکې نه زمونږ په دې سترګو کې او خو مونږ هسې یو بل سره ګپ لګو چې ستا په سترګو کې ما ته دا ټوله دنیا ښکاري مونږ خو دواړه روان دي او د نړۍ نه مې په چپلو باندې ولي نو چې خطا شما نو زه وخاندم او چې کله ولګم نو هغه وخاندي الله دې زموږ دا حاله وساته وروره دا ستا خو دومره هم زیات سخت دی اسې سوچ کوم چې دا ځړې ګولې چې کومه دامن په قرض کړې و
ها او بیا می چې تاسو را وعده وشو نو ستاسو لپاره من پیسې قرض کړې. ها اوس را پسې دا قرضداري زی او راځي زه ما یو کار نک څه کار داسې کار دی که نه بیبي شیرینې قسم په خدای په دغه د ګوندلو را منډې دي لیدلې ده زه یمه که نه هی کې خلک واګانې خرڅوي که نه نو زه یمه چې تم پکې ښې پیسې کوي دا یادې که نه نو څه کې دواړه بوزم چې بیا خو به کونډ شم خبرو بیا چا وخه وروټکه او صبر وکړه چې کوم قرضدار راپسې بیا راغلی یا لکه دا ورمټه کوه درده ما دا ورمټه کوه بار راوځه چې تا وټکو دا زما پیسې راکې وکړه نه لپنګیا خبره وکړه ته خو زما یار دوست دی خبره وکړه سیدا نو سینا تو کولا تا پریدا کنا بس دا دریس هم تا پری خوستو دا دریس هم بس کل راکی بس دریس هوا او دریس هوا دی پری خوادی نو سینگا چی داغ خدا خلاص کرے نو دابا مخلاصی شی بابا اللہ کری وی دوارو مورا خم بیر اکرم اخ وی مازا چاہی جتا پا قرضو باندی ودو نکوا برکت کی کینا برکت کی کاتم جان سره برکو لری شینه وای ما مختر را توشا میخی رو ګذر را دې دې خو شو دې دې خو می خو وای نور می مړ تا و خو خدای دې خیر کوي اگر یو تړي را باندې دې دې وا د قرض هم پوره دې هغه پس را نشي الله بیا جوړ چا ورو ټکاو خدای دا بس کیږي سړی پښه دې ونتې پښه مو از په دې چې نشته دې کو نو کوم ځکه پټه پټه کا زما کمرې ته خې ځه راځه نه پټې کوم نه چې خبره وځه خلاص کما غيو قرضدار نه مې کدا واپس ورکم سدي وې ساډې رېما اوکې اې ځخه دې ور څوک تکای زه ورنم بیا قرضدار راغلی دی یا الله ته ما ته دې پردو کړ زونو نه خلاص کی یو خوراله بری خونه کړی دی خو بخیر نه دا ته مال پیسې کړه وکه ته خبره وره ته راته کوته یار دا ګورس تاسو دا کشرای چې کوم ده کنه دا تاسو ترور ده کنه یاره زما ترور نه خلاص کاله شو رازم بنا کینا پاستا کینا پاستا کینا پاستا خبره خو پاستا کینا پاستا خبره بنو کوم لس کال ما کې ده بار ما لس روپیا غشته وي او اوس په وړاند نکړي خبره خو وره لاس کارو کا ستاندی ته تاندی را ها په کار دي دي ها نو ما زره خو تاسو ته کې نشته یو خو کار نه کې ها ها زم ده لږه ورو ورو مور پکې بوزه دا ولې دا په دا تو کله چې نه مړې دا ځکه قسم په دې سترو ته سلو تر ولې ورو خو دا ولې دا دا چې زه دې نه مخ کې راغلې دې مخ کې راغلې چې د مخ کې نه ورته شي ها نه سکور شي او دا نه سکور دا خبره وره زه تاسو ته کېم تا دا نه راغلې خبره وره وای دا څه کار دی ها خبر دی ګم ور راستا ما سره تر ورور نه ستو بالکل مل مې نه کېپی نه نه ورکه چې بیا به دا کړن شي بالکل کنه ها ها اوري خو دا څه کارو کما غنم کړلې دي غنم ها او شپول می وته کړلې ها
نو دا پردی گڑی برادی ورونی بکنه واه واه نو غا ولای نه دا کړو هغه باشپول کین خدی نو بس هغه بتاله راجم کوم نو دل به خرڅ کوم گوره چه در نقد یا تخکارش اینو سینگه ده پیو خانده گوبرنی بیا فرنگی ده جانه سلام علیکم در بخیر علیکم سلام علیکم کینا چه تکیب جدا میرا داکتر سیم بیر کمزوری ما دخبی من کمزوری دی دمازغه من کمزوری دی والله چه پلا را دتلو نیما تا با جه خوبا دتری را کوبا دوائی لگی چه زنگ از کمزوریم کنا نو دا زمی دا جیبم کمزوری دی دانکتر سیب دا سکارو کا چه کمتی کمتی شیزونا خورا گورا دانکتر سیب پوٹرزو نکی متی شیدی ها اغاز کم گورا دیمزو نکی متی دی دانکتر سیب اغا خورم گورا چرسو گورا سو نکی متی دی اغس کم خلکو پاکی گورا ڈاکٹر سیب زن لپین کوچه واقشتی پا من پاکی خدای پاک چا دا اغا پر دو چربو نخلاص نکلو ما اغا پر دی چرگی دی و منگی دماغ خراب دی La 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 la
واخدا كلي غد واخدا مور مد واخدا كلي غد واخدا يور الظلم بفخر ذا جدانا كانوا باندم سردي سنگا چل دي بيبي شيرين دوڑا تيارا دا کرن دا آو سڑي تيارا دا نو بيا گوري سدا راواخ لکن ومون مانده خو پیخور کی جده دیرا زیادت تکلیب تیر شو کنا آو آلو خرا چی دکشی آلا چی تتلی وی پیخور تتلی وما پیخور باس و بولی وی هاو ای خبر بوسو بوری بس هم پا خدای بس دوبشی وی بایی او بوکی ماری مال تا پایو بمبا بانده چی دی پلا پا بانده او بس کلی کنه آورا نکولو پاتی شوی دا او با بچی دی کم خواته دی اوز بسی کیگی نو خدای دی خیر کش لالا دی خپکی خیر واچی حالا تو با دا رولای خوالا دوم را ماری داس رولای سو پای خواب پا کوندیم نمی میگی شکر و باسه چی دارمی پخه کلا ناشکره نغير خذ لاري بوده شو يا وري سديوي سبعة قدي ورو صار شوي قسم بخده شيء بوده شوي بس بوده شم لو تيم بوده شيء ولا هو بس بوده شم غور نور كار بري تركارة كشيء ده تور يخلو كوز بكي سبين دي خبر بينا دارا توايا شنا وقت ده بليكو يا رو ويمنا وقت مي بدي كنا ولا اتلاط لبا الدنيا راجع ما ده جعانا ده جګړه پسې خدای ستاسو زموږ په دغه جګړو نه ډېر زیات تر خوريږي دغه چې تم په ماستر کې روبه سي زه خیال دي ته ماته چې زه د نظر ډاډه تا شم او څه ګورم چې نه ګورم یو ګوجر خلکو راګیر کړی دی ها ها نو ما ته پوسو کومې لکه دا ونی دا په سم راګیر کړی نو سي وي وې ته په نری دی دې کې وباچو دی ها
زمور لم ما ما گوجر وسر رونی ملك دي پيو کي دا وبو ني چوري دي اغه رات قسم خوړه وراني روا او شما دي دا قران وي وي چې دي دغه کما پک گوټو بم چوري نو ميلا نري پس دي وي مر دا وړو گرمي وکنه وي خراب دل نو يود وسه روره من پک کي خو يا خلک را شکر ابا پوس کي کنه يا خلقا يا مغور دون مسلمان نشتا چ ما کوس کی يا مسلمانان و ما کوس کی کنا يا خلقا يا خلقا راشه ما کوس کی کنا پر عالم تا تا چاوی چ تو نے تخیجا وای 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 ما بسو دی پر زانو تلا وای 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 خدای نو بخا وای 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 وردما چې ډاکټر صاحب راولم خدای دې خیر کوي چې بيوشه دې وکنه سائقه بشوا دا وردم ډاکټر پته دا دې ډاکټر صاحب دا دې دا دې دا تو ګورا ميخو ميخي مرده مرده وي دا داسې بد قسمته دی دا ونې ته ختلې ونې ته ما ته چغې والې وراشه ما کوس کړه ما خو نه شو راکوزولې نو ما وپسې دا بره چې دی دا پروشه خو مې دې پورې ځان وتړه نو چې ځان یې وتړه نو چې چیک مې ورکړه نو یو دم چې دی راکوزېدی نه شو کنه نو همداسې مې راکوز کړه نو دا شی جوړ شو قسم په خدای هم دا دغه والله په دې محسوس وو زه له خپله نیاده کوینه ریستې ده والله قسم صحیح سلامته روتې ده په دې خو تا د کوینه روستې ده او دې دا اول نه راغوزار کړه یو شی دی که نیاده ښکتې نه یاده برې نه یا ته خو یو رقم کار نه کوي دی خو بالکل ختم شو دله اوس کټ مټ راوړو یوې شو کور ته قبرستان ته یو سا ښه ده ټیک شو نه خدایا دا بس کېږي اسې نه ډاکټر صاحب زه یم بیوش نی بیوش نه دی سیستم ختم دی کویلو نه وګور کویلو نه کویلو نه کټ دی دا یا تارو نه وګور دم کټ دی پند چلی والی نه بالکل ختم دی سلام دم زایا شو دا تاسو کارو کا ډاکټر صاحب زه چې ور شو کنه تر پاره ته باندې شو دالي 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 یره بی بی شیرینی جی زه سمره خوش قسمت هم آقا خویی او کن گوره
ما چې کوم دواله خزي کړی دی کنه نو ګوره د دوالو د لوبو نمونه دي بی بی شیرین زړی ګولی کنه یو بی بی شیرین شو او بل زړی ګولی شو خو پته نه لګی چې دا زړی ګولی په څه باندې خپه ده زړی ګولی ولې یا زړی ګولی ته دی خواراشه ته دی خواراشه خبره واوره څه چل دی ته خبرې وکړ نه سنا زه نن ښار ته تللی وم ها او کنه هلته مې ځان وتله ځان مې وتله خبرې یو من او دوه شیره وختمه مام بوځه مام وتله کانو شما بوتلې دا خو د پښتو وطن دی تا څنګه بوځم او ولې هغه د ګنو مل دسه چې زه پکې ټرکونه تلم څه دې وویلې خان باندې سلام باندې دې په خیر خان باندې ګوجرانواله باندې تا باندې عالم او خاریا شنا په خیر په خیر په خیر ډیر مودا پست خاریا را پی خوکړه را ده کنه یار څنګه باندې حال دی خیر دې ته جوړ باندې ها ها دا غوا باندې خور باندې نشتا د دې غوا خورونه نشتا دا خاریا داسې کار دې کنه ته خو پی خورو ستوندکه او تر زمیدارانه څه خبرې دا د باز غوانه چې په جنگ کې مات شي وي خر باندې اخر باندې دا باندې نه مونږه په خپل کټ کړی وي او دا باز غوا چې دی هغه قدرت نه وي او دا ته چې یادې کنه نو دا غوا نه دا دا څه باندې دی دا خر دا خر باندې دی ها ګډو څنګه دی دا جړی ګلی واټ از یور نیم دلته د سنو میخې دی او پلیز دومره کوسه کوسه کې کما دا پلیز پلیز سدی یو چټه خزه ما سره پښتو کې خبرې کوا چې تعلیم دې کړې نو ځان د پاره دې کړې دې یس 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 خدا څه کار وکړ کنه زه وردم سره دوستان مې دلته وګړه کې او هغه پسې وردم څه کار مې دی وسره زه کې بیا واپس راشم یو سیټ ډاون یو ار کټینګ څه شي کټینګ کټینګ او در اعظم اسې دې ماغه غشه ور وستالې مونږ باندې چې دینو زه ته سملا وچی سملا سملا بیگم ای یا بیگم اے سریا بیگم چې بیگ نو ته تل ورشه یې چې خبر شو یار زما د بیمارینا هغه ساته ځان گزار کدلارینا دې د ګاډی نه لازم کې تروانو هغه د مزرایل نیو د مرینا جای مور وته جلا کې داسې وای خدای اخلاص شو د غنم د بورینا د تیلې خولې ټوپې به یې په سر وا و بتر د خزلو د شکرینا نو پلارې هم د غم پړ مخې نسکورو یا چیرا وستل سازیان د ډب ګرینا وخ پگر میں کے پا ببو دی پاس کا وما ما بل ربڑے یا بابو سے بوا لا ما بل ربڑے وخ پگر میں کے پا ببو دی پاس کا وما ما بل ربڑے یا بابو سے بوا لا ما بل ربڑے یا بابو سے بوا لا ما بل ربڑے پکور کے زور پکی دے ما بل ربڑے یا
بابو سب واخلا ما بل روڑے يوم پکور کے زوڑ پکی دے ما بل روڑے يا بابو سب واخلا ما بل روڑے ويدور نظر روپے دکما پیدا کما ما بل روڑے يا بابو سب واخلا ما بل روڑے وقت پا گرمے کے پا بابو دی پاس کوا ما ما بل روڑے يا بابو سب واخلا ما بل روڑے يا بابو سب واخلا ما بل روڑے بابو سب واخلا ما بل روڑے نا ائر کنڈیشن میں پرشتا ما بل روڑے و بابو سب واخلا ما بل روڑے سنگا پیو بل پیو نندر داخل کما ما بل روڑے و بابو سب واخلا ما بل روڑے وقت پا گرمے کی پا بابو دی تیر و ما بل روڑے یا بابو سب واخلا ما بل روڑے یا بابو سب واخلا ما بل روڑے دکم جرم سزا دا ما بل روڑے یا بابو سب واخلا ما بل روڑے دام دکم جرم سزا دا ما بل روڑے یا بابو سب واخلا ما بل روڑے دکر کور کے صرف یو بڑ پلر ما ما بل روڑے و بابو سب واخلا ما بل روڑے وقت پا گرمے کے پا بابو دی پاس کوا ما ما بل روڑے یا بابو سب واخلا ما بل روڑے یا بابو سب واخلا ما بل روڑے سلام عليكم وعليكم السلام ولي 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 لا دوك ساج دا ستير شو دا بيجن شي سوقو كاين دي بيجن ما قالا سوقو دا دا دوك سانج دا سيلارن يرا دا دي خوانه بيجن مو دا بر خدي خبر شي سوقتي لا بانكانا لا بانكانا او دي مور دي سنوم دي
بيبي شيرينا بيبي شيرينا بيبي شيرينا خويا كشري مور نوم دي سرقودي بل نوم دي يلا قولا يلا قولي يلا قولي قولي عاصي صوت من دي مزغول راغي صوت زي امكو دا سبا لويشي كانا ها تو دي قبشي ندينا خوزيات نلويكي وده بار غلط پتا نلگي كانا كرالويشي سار لبا دي كوزوكي بردي او خلکو ته وای چې د مور مې دا نوم دی او د پلار مې دا نوم دی نو دا خو ډېره بده خبره ده ته د داخله به څنګه په دې بیبي او بابا باندې را واړو یاره ما ته خو نشته پته او چې تا له سچل درځي نو زه هم یو کار نه کړم څه کار نه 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 بس یو سوچ مې مشغوله راغی که نه څه سوچ بس داسې کار وکړه که نه ژړې ګورې بس داسې چل دی چې ته ماته بابا وایا او زه به راته بیبي وایم څه دې وویلې یمه د ټرک ډرایور نه درځي په لاس دلته زما رسوا بشي نه درځي په لاس دلته زما رسوا بشي یاده ما مات بیا وقتی یو شانپروت وی نیو سده وی آوز بل شانپروت وی نو بل سوی وده ترو ریز بیا وقتی پروت هم کنا اچی ما وی یه ما در ترک دریور یه ما در ترک دریور او چی دوباره ترانه کنا او ما وی ندر دی پر لاز دل پی زما رسوا بشی نو خبری چی داولی داولی؟ دان موتره کات پا دی بل مخ کلیو مجاله یار تا دو گرمو ته پراتی خوب تم نه پرې دسه چل چی وې دی ولې جاره کله بن کمالا ولې جاره ما لږ وچار کوم دا نه درغلی دی نو زه سو کوم دی ودا شا نه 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 بس په بلا باندې مسر دی جړې ګولې اره مله مله خوب راغلی ډیر زیات دی ماشوم له میچازه ورغلی دی اسنه چې ما ته کټ کیو کی لګو سره غسل خانی ته ورشه کنه وسره نو دویم ته بو زکنه ما له خوب راغلی دی پاسه بچې د سیلار شو غسل خانی کیو کمی تیازه سو کرام تم نه پرې دی سیاسی دیو کی بچیاں آو مولی جما در چلتا نی ول کرو کو کر بیٹی شی یہ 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 کیا واگان لاگے او چبا می مچا جو کی کنا اول می بن کو کنا نو با ایشم نو وے جوان بچی دا خود با فرج کی بیٹی آجی او کی اگے کی خود دنیا جہان غخ و سبزیاں نی وے وي بیختی اوی نه ده امبور خبره نه ده اخباری را بنده که ده وای آیا که خوصو بسه ها اسخو تو که کنم آو دکتر سیبو بلکل ستالا سو کی خدای پاک دیر شمپای خیده ما تا چا بیو بلو داکتر سیب سترگا می خوگیگی داکتر سیب دسترگا خوگیگی ٹھیک بشی اے زوان یو کار نکے
والله کنا دا دومره قابل ډاکټر دی دماغ غا خو کېده کنا د سلور پیندو ورونه په درد او الوا قدرې می پنه شو خوړی او اگر هم دی ډاکټر وېست او هغه خدای پاک ټیک تم په لسترګه و با ته خدای به ټیک کی بیبی شیرین او جړ ګلی بیبی شیرین او جړ ګلی تاسو ته هم کنه ولی څه خبر نشه دا پر ریډیو ملان و نه رید نه ما اخبار مو کته خبرې کنه نه هو وی نه تاسو چې خبرې ګنو قیامت پر اخر ولی څه نام پر خو دې مو اخبار چرته وکړو ولی څه چلو شو وړو وړي او چینی او ګوره چې بیا ګران شو بیخي غیب شي ودی وای دوی بشم ده به څنګه کیږي او مونږ کرا خو نه د وړو درک لګي نه را کرا د وړو درک لګي او نه را کرا د چینو درک لګي دا بس کو اے وې ما کنا بی بی شیرین جی زم خدای پاک دې اوس جړ ګول تا ته مې چې ته مل ما مل باندې خدای نه راوي الله دې نه کیدا بس کو او وای سړی وګور سوکرا له ورده مخونه لري د ټکان خېږي سر او کله چې یو څوک ګورم اخ یا دارانه ما ته وای مې دی ما را لا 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 ور کو ناو دی را لا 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 ترې لور دې ده نه خیر دې پکې په دنیا سنگرالی خیمه ټول خو وای داګه سنگو ټول خو کله کلا سنگو پټ دې دې ڈوڑے تا بشنګ نه دی دی په وخت کې خړلې روټه پکا اکا زمانه ګویان رکشي وی تا خو نه دی لیدلې نو جمعه تا خو پته نشته دا انګريز ما نه تاسو وکړه کوم دی انګريز څنګه دی سلام علیکم سلام وعلیکم السلام دغه دا انګريز ما زمانه ګویان رکشي وی تا خو نه دی لیدلې وات مالا داسې یو ورکوټ یو یو غټ دغه انګريز ماما کله خو غي نو ما ځان زره نه نو کړ کې چې لګ د امریکای سیل خو کم کنه د څه لپاره مالا امریکا چې دی کنه ما نه دی لیدلې او لګ انګريزي په پکې ځد کوم خو ته هم راته لګ لګ انګريزي خې چې هر ځای کې پچې دي صرف چې ډوړې خو په کولی جم کنه ټک شو چې څوک تا دا سوای تا هغه تا وایا یس یس لکه چې څوک تاسو څه خبره کوي نو زه ورته یم یس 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 بابا ټیک شو دا وایا او نوکر خو بس پېم کنه او بالکل ته زمانه نه پاس نوکر دې دې مهرباني مهرباني السلام علیکم زه اوس ورته یو مرګر مې دې هغه لا ډوړې موډې سره پروګرام کړی دی هغه لږ ورخه السلام علیکم ورشا پاکستان کے قسم په خدای کنه ما ډیر ملکونه کتلی خو د پاکستان په شان خشته ملک یو ځای کې نشته نسرې تیز د کو کو نه او راته ویل سو وی لګا لګا انګریزي زده کا چې کلا امریکای ته لاړ شي کنه نو یې خلکو ته بیا دا وایا ها او راته بس دا وی کنه چې څوک ته څه خبره کوي نو ته وایې یس ها یس اوس چې سکي یس او بس کی یس واخه خوري یس پانی خوری؟ Yes. پدی خوری یا سوک خوری؟ Yes. Yes? Yes? دا سنگ انگریز دی انگریز ما چا خود دلی وزم ها پی پی جا می کگی کری جسا بتا خوینو بس خوی Yes? Yes? Yes?
يا انجليزي يا انجليزي ماما اولي فين سريع داشت انجليزي مشوك شات خي لقد اتاتي ما تسين انجليزي خدري لما خدي فغخفل نوكر خلقا ككرا سبلا انجليزي راتا وخايا ديوان خزاقا نوكر بخلوبا شكوا دم تكشو نن پس یہ سوکتا تنسو تبو سوکی نو تو آگا توایا نو نو لگا چی اس تو خبر را تکین زبا تنشن نو نو دا خبر را تک بلکل ام دا خبر میرا بانی میرا بانی دا غسی انگریزی را تاو خواهی چی سو خبر خو پی کونی سم چی وال خو پی نو خورم کن یہ پانا وانا خان پخیر پخیر رازا کینا سلام علیکم سما خیالی او صحیح شوی نه اگه انگریز پسی لارو ما کینا کنا خاکینا اگه تمیو ویلی میرا تا ما تا سنگ انگریزی خوده دیو خودم یا وزا فوری در کئی جابی بی کگی دی بس ما تا بیا نیو انگریزی خوده چی نن نپس تا تسوک دا خبر کئی نو سواش نو صحیح دا نو تا تک تک دی کنا بس تک تی سوک دا تمیل آئی بیگی نو بس بیا وطا ایم چی نو نو تا تک تک نیکا تخوده لنگزور کو نو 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 طبیعت خوری خده کن نو و نیکا تا چه ویچی دا ما خزم لشو زبا الواده کم ندلو کو نو نو نیکا دا سی چلی چه زما کوروالا را غلی دی اگیلی گی پیسی پا کار دی او ماری لگه تنخارا که زما ضروری پا کار دی نو نو اپنو زنی سوکتی یا چی نو وی وی انگریزا انگریزا تنکی یار د ماما زیا ته یقین په خدای او کنا چې پوره دو ګنټي او شو کنا د خپل خپل ګرو مو ګریګی نه او زمام بلا او خوشالي نه کوم مو ګریګی وای دا خو زس د خپل ګرو مولا مان خو بلا راشي دا وجی نه بیبی شیرین ولی زیڑی گولی سونا و خوشو اسڑے رانلو پتہ نشی چرتا وتلی نو وے ڈوبے شو ولی پتہ سڑے سے چالو شو مولے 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 پاپا می چالو شو و سڑی ادا سے چالو شو دادا سے کارو چے وقتی بازار کے را روانو نو بس دا کیلے پا پوستے کی میں خپاو خویتا نو بس چے را پاسے دم نو بس دا خلکم لاکے ترخ کی گی او بس زما مرا کی ترخو شو نسر یہ دا نسر لا چکا نو چالا ورشو تراتو خایا بخوارا دلتا چاگا نوی ڈاکٹر راغل دے ورش جی دارو در کی ڈاکٹر ستا نو ما سره متځه کوم دا زوی دې غزر او لګي نه زوی دې ټیک دې دا ما بوز ځان سره دره رحمان اسوځي زدا زوی سره بوز ځان انده څه کار وکنه تاسو جنگ مکه زبردم خدای به خیر کی اگر رور چي دې ان دوبې ته تکن نو بس هغه می رسخت کو او ان جس کې مکینو او بس اوس با روان وای کا خیر ڈاکٹر دا تا نو ڈاکٹر کی راغ دے دے آو بس ڈور ششا اگر وردم کس دارو لا لا کی چ خدا می اندا مرے ٹک کی ہاں ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم وقت دا سے دے مرے کی می دا چل دے تو سو چل دے را لوکم نو بس میں ستا با دیرا شکر ہے جب رو باسا جب آگے دن لگا اٹھو خیگا اٹھو خیگا اٹھو خیگا اوہی پاور ڈاکٹر سے ظلم بکرم اوہ کله وته را اېدا او پر پوسم خورما دا دې را پتی سره وسته وران تا پورتا دا دا دا
بيبي شيرين ولی زیڑی گولی دازم پسڑی سے چل شوے دے او تارو سرام نہ لو او پ دنیا کیم دا کئیو سڑے دے اللہ جرات خیر را پیر کی نو سڑی پ خیر را لے خیر را لے اللہ سر توری مکا ڈاکٹر تے سو ویلی سی دل در کو کلو دا ڈاکٹر کو پخ پدم سمارا جو کی نا جی ورنم نو پ خدای پاک یقینو کہ چې یو ستنې را پسې راوویسته د دې کونټه نه اوږده وه نو چې نو سې را باندې عمده چل وکړه وایي غر کا ډوبه شوما اوس خو ډبل غږېږي تالو اوس وتا رو خوګه سګي خلنه اومدا قسګي